یک نظر کړي څوک پکار د درویشانو یا خدا به وویني وقار د درویشانو هر گفتار بگی د خدای په در قبول وي چې قبول کړي گفتار د درویشانو چې په یو قدم تر عرش پورې رسی یما لیدل دې رفتار د درویشانو درش دیوان د رحمان ذات تر دې کلام شاه چې بیان کړو کردار د درویشانو نبی مصطفی نبی مصطفی نبی مصطفی نبی مصطفی حبیب خدای حبیب خدا نبی مصطفی نبی مصطفی عرب او عجم شو رنا پا جمال ستا رنا پا جمال ستا عجب مالکائی عجب مالکا حبیب خدای حبیب خدا حبیب خدای حبیب خدا نبی مصطفی نبی مصطفی حبیب خدای حبیب خدا رڼا د رخسار دی لعرشا تیریږي لعرشا تیریږي رڼا د رخسار دی لعرشا تیریږي لعرشا تیریږي عجب خوشنمائی عجب خوشنما حبیب خدای حبیب خدا حبیب خدای حبیب خدا نبی مصطفی نبی مصطفی حبیب خدای حبیب خدا مبارک دستاوی محمد امینا محمد امینا مبارک دستاوی محمد امینا محمد امینا د حضرت گدائی د حضرت گدا حبیب خدای حبیب خدا حبیب خدای حبیب خدا نبی مصطفی نبی مصطفی حبیب خدای حبیب خدا حبیب خدای حبیب خدا